قران كريم بلا تمهيد قران كريم مبارك يو ايات ارتوايما سوره دحا دغه ايات كريمه رب كائنات فرمائي يا رسول الله مباركا زبزر رب كائنات فرمائي يا رسول الله يا حبيب الله يا محبوب رب العالمين رب ارتا فرمائي دا عرشنا بواسطه دا جبريل بانده پا فرش بانده يا رسول الله مبارك زبستا دخبل امت مبارك دير زر دير خوشا لگنما دغا آيات تي زي تشريح زان ننار تکنما امام مسلم حجاج ابن القشيري رحمت الله تعالى عليه پا مسلم کی دا دغی آيات پا تشريح کی یو حدیث ارتوائما او دا حدیث دک صاحبانو پا کتاب الایمان کے امام مسلم مبارک رحمت اللہ تعالی علیہ ذکر کرے رہی او ددگی آیات دا سورت و الدحا تشریف آگے کے موجود دا دا حدیث مبارک واو رہے صاحبانو صاحبانو محبوب کریم آقا علیہ السلام مبارک ناس تے ددگی آیات تشریح در تبیانو ما پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرش باندی خپل امت تپارا جڑاکا خپل امت تپارا دستر کو مبارکونا اوخ کی مبارکی تویی او دا یاد نرئی دا اغا مخ مبارک رئی چه رب کائنات میں قسم پو خوڑا لئی رسول اللہ پا ذات باندی رب قسم خوڑا لئی رسول اللہ پا وطن باندی رب قسم خوڑا لئی رسول اللہ پا عمر باندی رب قسم خوڑا لئی رسول الله په هر هر ادا باندې رب می قسم خوړلې دی اغه سترګې مبارکي چې د رب کائنات لا یزال دیدار یې کړی دی رب کائنات فرمایي ما ته رسول الله کتلی دی زه رسول الله لیدلا یما نه یې سترګو مبارکو بې ادبي کړې ده او نه یې سترګې مبارکې ما نخ کته کړې دي زه خپل محبوب علیه السلام په لا مکان باندې لیدلا یما دغې سترګو مبارکونه خپل امت دپاره اوښکې تویي او چکل رسول الله مبارک پر جڑا شو رب کائنات مسلم حدیث دی جبریل علیہ الصلات والسلام مبارک عرش عظیم نلان دے پر فرش باندے رو لے گا چکل را گئی اور تو فرمائی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولی جاڑے ولی سترگ مبارک و نا اخ کی تو یا رسول اللہ رسول الله فقال النبي صلى الله عليه وسلم امتي امتي پیغمبر علیہ السلام ورته فرمائی رب توا یا جبریل علیہ السلام خپل امت تپار جاړما خپل امت تپار اوخ کی تو یوما بل څه خبر نشته دی رسول الله مبارک پدغه خبر باندې جبریل امین علیہ السلام رب لا یزال په دربار کې پیش شو چکل لاړ ورته فرمائی الله ستا محبوب کریم آقا علیہ السلام پزمک باندے دخپل امت پا بارک جڑا کا سترگ مبارک ہونا یا رسول اللہ اوخ کی توی خپل امت تپارا جبریل علیہ السلام مبارک اللہ جل جلالہ عرش نواپس رسول اللہ ترولے گا اور سور تا فرمائی لارش جبریل علیہ السلام مبارکا رسول اللہ تا او فرمایا رب دی فرمائی ستا محب فرمائی اغزاد فرمائی چه پا مخلوقاتو کی طولو نزیات مینہ تا سرالا طولو نزیات یا محبت تا سرالے اگر اب فرمائی انا سنردی کا فی امت کا ولا نسوع کا یا رسول اللہ جبریل واپس را گئے عرشنا اگر اوخ کے مبارکی چه رسول اللہ مبارک امت پارا توی شوی دی واللہ دا اللہ پنیز باندے دیر قدر دی دیر یا منزلت دی دیر یا رفعات دی دیر یا شان دی دیر یا مقام دی دیر یا بلندی دی دیر یا عظمتو ندی رب کائنات جبریل تا فرمائی لارش رسول اللہ تا فرمایا انا سنردی کا فی امت کا ولا نسوع کا یا رسول اللہ رب میں فرمائی جبریلا محبوب تا فرمایا رب فرمائی مجاڑا ضرب انشاءاللہ تعالی زستاد خپل پا امت کی دومر رضا کرما دومره بر خوشاله کم یا رسول الله چې تب په هغه باندې خوشاله شي ولا نسوك یا رسول الله زبستا سو نخف کوم یا رسول الله چې کله دا خبره جبريل عليه الصلاه والسلام رسول خدا صلى الله عليه وسلم ته وکړه
نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک مینا محبت او دا اخرت کی خپل امت سرا اغلگن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی تاسو خدا خبر اوکڑا اللہ دے طرفنا چ اللہ فرمائی انا سنرضیک فی امتک ولا نسوک یا رسول اللہ زبستا مبارکا ستا بد استاد امت مبارک بدا قیامت پورس ڈیر خوشا لکنم تب خفا نہیں یا رسول اللہ مبارک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی جبریل علیہ السلام رب کائنات دے طرفنا چ گلا دا خبر ما تے ملاو شو رب کائنات دے طرفنا چ گلا دا کلام پما باندے نازل شو دو وحی پا شکل کی ما خبرم رب تا اکڑا ما خبرم رب تا ورسوا چه رسول اللہ فرمائی والله لا ارضا وواحد امتی فی النار ما خبرم رب کائنات تا اکڑا چه دا محبوب علیہ السلام مبارک چه پزمک ناستے او استقبل امت مبارکی اوخ کی تو یہی ستا عرشنا فرشتہ جبریل رولے گا مالا تسلی راکڑا مالا سکون راکا مالا اطمینان راکا یا رسول اللہ امت پا بابت کی بتا خوشا لے یا رسول اللہ رب بتا نخف کئی جبریل دغ رب تا او آیا چستا محبوب علیہ السلام فرمائی چه واللہ زم قسم خورم پتا باندے یا اللہ چه لا ارضا وواحد من امتی فی النار یا اللہ زبا اگے پورے رضا نشم قیامت پور رز باندے چه زما یو امتیم پا جہنم کی او جنت لنی تلائی رب تا او آیا واللہ لا ارضا وواحد من امتی فی النار ربا زبا حقی پوری در نرزا نشم تاویلی چی زبا تا رزا کوما خزما طرف ندا ڈیمان دے چی زبا اگے وقت پوری رزا نشم چی زما پا وجہ باندی زما پا شفاعت باندی زما پا سفارش باندی ربا زما یو امتیم پا نار کی زما یو امتیم پا اور کی زبا آگے پوری رضا نشما کل چه دا خبرہ رسول اللہ مبارک پا فرش باندے اکڑا امام مسلم ددغی آیات تشریح کے دا حدیث مبارک رول ہے رئی جبریل علیہ السلام مبارک واپس لاڑ رب کائنات تا فرمائی ستا محبوب داسی او فرمائل یو یو امتی زما پا اور دا جہنم کی زبا رضا نشما زبی شفاعت کوما زبی شفارش کوما یا اللہ بخی بیتاو جنت تا بے داخلی رب کائنات ارتا فرمائی یا رسول اللہ مبارکا ستا یو یو امتی با زور دا جہنم نستا پا سفارش باندی رو باسما ستا پا شفاعت بے رو باسما یا رسول اللہ مبارکا تب یو یو امتی جہنم نرو باسی جنت تا بے داخلی بل برو باسی جنت تا بے داخلی یا رسول اللہ ستا طرف نبداو اینائی چه زوست رضیت ہو زوست رضا شما زما به انتظاری ستا طرف نہ بدا جملئی چه رضی تو زوست رضا شما جبریل الارش رسول اللہ تو فرمایا چه کل محمد رسول اللہ قیامت پورز باندے تاوی چه یا رب رضی تو اے رب وزدر نہ رضا شما فرمائی محبوب آگے پورے بستا امتی روزی او جنت تا بدا خلگی تب آوائی ترا تو آیا بیا چه یا رب رضی تو یا ربا وزدر رضا شما اور رسول اللہ فرمائی کلا بزر آزا کیے گا ما چھے اخیرنائی امتیم جہنم روزی او جنت تا داخل شی زمونگا استاس او دائما مسلم دا دغی آیات تشریح کرے را ولسوف یعطیکا رب